محترم بخزاده دانش صاحب اجازت باندې غمونه مکوي چې څو تاسو بس نه ویلې زبا بس نه مزړګیا او آغا و چملک وی نه د دې په یړو کو به اور لګو منواله بسما دا شپه به ګرمو ګران صاحب غمونه مکوا اوس په سټیج نه راټینګي ګو دا الله د لوی نامینه شروع کوما او زما د یونایټیډ سټیټ اف چارباغ خسته ګلونو مشرانو کشرانو دا یو خبره زوست تازه تازه را تایلند نراله ما تایلند نه نو دا تپ را نخیجی خوشبوگانی دا اغا وطن پا اغا وطن که یو خبره ما دیر جورا جوتا اخکولی ولی دا چه دا غی هر زوان پیغل مشر کشر اغا وطن خپل گنل اخپلا دا غی زیمور خلکو دا چارباغم ستاسو ده او چارباغ نه دا خو ټول باغ باغ ده هر طرف ته ګلونه دي او هر طرف ته ښکلا ده ناز صاحب چې څنګه خبره وکړه د دې چارباغ زیمور خلک جوړ شي دا ماشومان د دیو د ذهن په کنډول کې دا خبره ورواچوي چې دا غر نختر چنار سین دا ټولې ښکلاګانې زمنګ دي د دې لپاره به کار کوو او د هر چا په مخ کې به سپین رښتیا ویو ما مخ کې یو دوه شعره لیکلي وو چې زه وایم چې د جبر د بلا غاښونه مات کړم زوایم چې د جبر د بلاغه خونه مات کم زوایم چې د هر نارواغه خونه مات کم او ته سوای چې زبانو د حق خبرې نکړم قسم می دی په خدای و مچ استاغه خونه مات کم دانش ته بیا تو شیرونه نور دی د رضوانانو د پاره ویم چې یو خپل جنې خپل کما ویم چې یو خپل جنې خپل کما خو یو غالي جنې خپل کما او زما د قام په درد چې نه درديږي نو بیا زه ولې جنې خپل کما زما د قام په درد چې نه درديږي نو بیا زه ولې جنې خپل کما او د ادب ذوق ادب پال نظر چې دا اغلی جنې خپل کما او تزان لاړ شو چرته هوري پسې زبا نا ولې جنې خپل کما او هغه خلاړه د راشد نصیب شو خنو زه تلې جنې خپل کما یو دو شیرونه نور ویمه چې چار چاپیره را تاو شوی را نه اور دی هر سړی د خپل مذهب پاس په سور دی راشیر ته باسې خان دی دا زه تاره خوشحالۍ دپاره ویمه تا نه د خپله کړي چار چاپیره را تاو شوی را نه اور دی هر سړی د خپل مذهب پاس په سور دی او دا چې غبرګې جنازې له دغه چم ځي په دې چم کې یو بلا ده چې پیغور دی دانش صاحب دا چې غبرګې جنازې له دغه چم ځي په دې چم کې یو بلا ده چې پیغور دی او دواړه سترګې قیامت دی زلزلې دي دواړه شونډې د خوږ زړونو ټکور دی او شابه نرشه په غیږ کې روچت کا ستا افغان په میکده کې بیا نسکور دی او آخري یو کلام ویم او بیا یو دوه درې تپیزې کومه ښه کم یو بیا ویمه شابه نرشه په غی کې اوچت کا ستا افغان په میکده کې بیا نسکور دی او شیر دی چې په هغه لیوانۍ پسې ګودره جاړه مو رامس شه مړه پرېږده مازیګره جاړه مو شاکر صاحب په هغه لیوانۍ پسې ګودره جاړه مو رامس شه مړه پرېږده مازیګره جاړه مو او راشده یو سکاڼې غرسنۍ در نه زړګې یوړلو وی یو سکانی غرڅنې در نه زړګې یوړلو وی همت وکړه سړی شه زوروره جاړه مو او چې زیلو کې دلته دې زمونږ څه ملګري واوري چې زیلو کې ساتل بری چنجي د خود غرضۍ راوچور لره غړز وه نختره جاړه مو چې زیلو کې ساتل بری چنجي د خود غرضۍ راوچور لره غړز وه نختره جاړه مو او زمونږه کم ملګری راشره د کابل نه راغلی او مانه نوم هیرېږي ازل ازل جانه کابل به لتا څنګه خونړی لیوان جدا کی کابل به لتا څنګه خونړی لیوان جدا کی سو سر بسرشتره په خبره جاړه ما او نتکی غواړي په ځوان جاړي امیل پسې خفای نتکی غواړي په ځوان جاړي امیل پسې خفای افغان دی لا ژوندې ری د زړه سره جاړه ما او دا د
نن دور د تقاضې مطابق ما داسې کړی دی چې پرومیکس غواړي، ټیک ټاک غواړي، فیسبوک پسې خپي، افغان دی لا ژوندی دی در سره ژاړم. نتکۍ امیل خو د خلکو نه هیر دي، یو څو ټپیزې دي بیا به بس کوم. ها ناوخته دی دا واورئ جی. نه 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 نه، هیڅ ادبار پر رهروانو پاتې نه دی. اوس که جرګې لزم که شر لزم یوازې زما خجی خاخه. یوه خبره مانه هیره وه، دا ځوان چې دی یو خو زه د وقاص صاحب د والد محترم د هغه غیږې ډېره زیاته ستاینه کومه. وقاص د چارباغ یو ډېر ماشوم دی، د هغه دپاره چې څومره مینه ورکوي دا ډېره کمه ده. دا دومره لویه غونډه هغه را جوړه کړې ده، بیا په دغه ارګنایزنګ ټیم کې د هغه سره حفظا دي چې هغو د قرآن حفظ هم کړی دی. زه دا وایمه چې د حجرې او د جومات دا فاصلې به هم داسې ختمو. هغه وایي چې مینه او مذهب مې دواړه یو ځای له راوستي دي، ستا د زلفو تار مې په تسبو کې اچولی دی. نو موږ به که دا زموږ ملګري حافظان دي که عالمان دي، د شعر او ادب سره به هم یو مینه ساتو، ځکه چې علم ادب چې دی دا باقاعده په درسي نظامي کې شامل دی. وقاص جانه ډاډ دله در کومه، وقاص جانه ستاینه دی کومه، او میندې دې کینی او د وقاص غوندې بچی دې راوړي چې په چارباغ کې په د یخ ماښام کې په لږو وسایلو کې هغه دومره لویه غونډه جوړه کړه. او ده ترې دا شعر ډالۍ وي چې باز که د غماس په منګول ناست وي پروا نشته، ما ورله د زړه په غوښو نر باتور ساتلی دی. دا زموږ وقاص دی. او هر ملګری ځان کې دا جذبه وپاروئ چې د وقاص غوندې کار شروع کړئ. ټپې نه ټپۍ زوله راځم ټپۍ لوزله جي. تاسو به خاموشه شیخه، دا به لږ د لاندې سور نه رانیسم. دانش صاحب راشد نه قلارېږئ، ټرک هندوانو له یوازې چاکو پوره دی یوازې. راشد ورځې تللی دی وسه ټپۍ زه واورئ جي، هغه به په خپل وار راځي. ټپۍ زه واورئ. کلی کی چار چاپیر تیارا شوا، لیونی بیا پتنار شوا، خارونی جالا کیو دا شوا، دتنار لمبا کگا شوا، د یار اوسول د اوږدو زلفو سرونه، زه چې راتلم هغه اوده وا، خدای خبر ولې او چې خفه وا، دا لیونۍ خو او داسې نه وا، بېګا یې ما سره واده وا، د سپې په غپ پسې به لس فرلانګه تلمه، لوړ قد چینار مې پیدا نه کو، ښکلی دلدار مې پیدا نه کو، یو څوک خیار مې پیدا نه کو، د مینې یار مې پیدا نه کو، چې کاغذي سینه پی دړې وړې کمه، او چې پښتون وجنې ته برباد کې. امین پې وایې، چې پښتون وجنې ته برباد کې، پلار په بچو یې تنا خاد کې، آباد زما جلال آباد کې، خدایا کابل داسې آباد کې، چې هر پښتون ورته پرانستې تڼې زینا، د پورې چم د اوبو ورخا، زمنګ کما نصیب په برخا، تندی اروانا دی شکرخا، د اشنا غر د ګړې نرخا،
الله د خکا جانان ما کوژدن کوینا الله دو خاله دشنا دو پرنجو تور دو سلور دوسترگی نرگسا دو روزی دلور دو سلور دیر امینا بهترام جواندی او گلندی را توسویجی لالا پامان.